دین علاوه چې کوم نن مونږ وکاله کله به دا خبره کوله په خو به دا خبره وا چې ریشو به کم مم وو خلق به چې را غریلو تشدد چې کوم نن د دې د وجه دا سره خبره مو خو مخکې دا و چې لکه خزي بخپل رائټ باره کې خبره هم نه کوله کایس سو وایلیشن به کېدو پهل خو وایس شعور نو چې آیا دا ما وخینو دا به د خبره ده صحیح صحیح مخکې خو به خلق وي چې او دیونه عالم دا به د خبره ده خبرې هم مونږ اوریدلې نو زه راغی شعور نو وسره شعور هم ډیر راغلی دی لکه میډیا یو ښه سایډ هم راغلی چې خلکو کې ډیر زیات اویرنس راغلی چې آیا د زو عالم دا بده خبره ده یا غریلو تشدد کو دا بده خبره ده یا د ما دا رائټ وایلیټ شو دا رائټ وایلیټ شو نو مخکې خو ما ته نه لګي دا شعور ښځو کې او ناری به ځکه هم او بل دا و چې فینانشلی هم ښځه بیک وي ایسا پیسې میسې نه وي نو هغې ویل چې لکه اوس که زه د پریم دم نو زه به الټرنیټیو چرته دم لکه ما به څوک سپورټ کوي صحیح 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 خو زمونږ پهله داسې چې مونږ بیا وایو چې یاره زمونږ دا ژوند په پښتنه معاشره کې کوو نو ښځه به چې کوم دی د سړي ډېرې خبرې وړي د خپل کور چې کوم دی نو ساک برقرار ساتل دپاره د خپل بچو د هغې د مستقبل دپاره د خپل مستقبل دپاره هغه ډېرې خبرې وړي نو آیا هغه پښتونولي په کې ډېره زیاته ښه ده یا د تاسو کومه خبره کوئ چې یاره هر سړی خپل د رایټس نه واقف شو چې بھئ تا خو ماته سپېړه راکا دا خو تا غلطه وکړه دا او تا زما رایټ وایلیټ کړه که نه نو تاسو څه ګڼئ سر زم دې پښتون کلچر کې غټه شوې یم او ما هم کتلي دي که نه نو سر زه وایم چې لکه ټو سم لیول ښځې له هم پکار ده چې کمپرومایز کوي سړي له هم پکار ده چې هغه سرټن لیول پورې کمپرومایز کوي خو یو سرټن لیول نه پس چې هغه خبره بیا ډېر اکسټریم ته لاړه شي مطلب بیا نه ویل پکار اوبه د ورخه به ونه وباسي مطلب دا چې بس مونږ او نارمل وایي چې هغه کور نه کوم کې لوښي نه ماتېږي اوس چې ډېر بیسک رایټس باندې لاړ شو نو هم به دریم کور یا دویم کور بیا ډسټروی وي صحیح صحیح